اولو کې 115 کسه زموږ نادره کوو. شاروال صاحب ولایت نورستان. خدا کمتان نکنه. عرض تسلیت. وحید جان 2 تا اولاد خود عزیز زاده. در ظرف 16 ثانیه تمام بازار را و دیگر روی کرد. قد شاروال مونږ پیدا که پرون 2 ساعت در زیر آوار بوده دیگه. در زیر شکر که حال زنده است. نمیتونم که بیان کنم. خیلی سخت است برام. دا ولسونه زمنګ دي، موږ د دې ولسونو اسلامي اردو د دې ولسونو بچیان دي. همیشه به د دوی سره په دغسې مشکلاتو په داسې الهي پیښو کې قدم په قدم اوږه په اوږه ولاړ. اما رقمی که در جریان هستین روز دوشنبه ساعت 3 بعد از ظهر سیلاب ویرانگر چنان پارون گداوت ساخته که هر عزیز نورستانی ما را که میبینیم ناراحت است، اشک میریزه و جگرخونی میکنه. به هر حال پارون نظر شد. آمدم به خاطر از اینکه در غم مردم ولایت نورستان شریک باشم، سهم خود ادا بکنم، صدای 4 نفر نورستانی باشم که به کمک ضرورت دارند و عرض تسلیت برای خانواده هایی که شهید دادند، کسایی که زخمی هستند شفا عاجل برشان میخوایم و کسایی که ناپدید هستند انشالله که پیدا شود حداقل جسدشان. به هر حال نهادهای کمک رسان تا حد توان کمک کردن. هنوز هم آمار در تغییر است تا 150 نفر شهید و زخمی داشته این سیلاب ویرانگر. هنوز هم بعضی افراد در زیر آوارها مانده. فریدون صمیم سخنگوی والی صاحب ولایت زیبای نورستان. حفیظ جان واقعا بسیار خوش آمدید. خدا کمتان نکنه. همیشه بین بازم از شما از اداره محترمتان جهان سپاس میکنیم که در این روزه سخت دشوار و غمگین خود به ولایت نورستان رساندین. بازم یک جهان سپاس. همیشه بین. بسیار زیاد تشکر. وظیفه ما صمیم صاحب تشکر از شما. دقیقا کل ما شریک هستیم. نورستان در نقشه افغانستان است. ما باید بیاییم در پهلوی از این در غم وطندارای ما شریک هستیم. تشکر. بسیار بازم تشکر. جهان سپاس. زنده صمیم باشید. صاحب تا جایی که از طریق رسانه‌های مختلف ما جزئیات داشتیم، ولی بهتری است که از زبان شما بشنویم که تا به این لحظه شما چه کردین و آمار کسایی که نیستن با ما و کسایی که زخمی هستن تا به این لحظه چگونه است یا تا چه حد است؟ ډیره مننه حفیظ جان. بیا هم په لومړي قدم کې تاسو د ادارې ټولو درنو کارکوونکو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول د صحت جامې پر تن ولري. دوشنبې مازدیګر 3 بجې وې موږ دفتر کې ناست و خپل کاري محل کې. نو یو قسم غورهاری شو. په دې غورهاری کې موږ داسې احساس وکړو د شیشې د دفتر وژړنګېدې. موږ داسې صدای دلخراش صدا داشت. دی وخت کې موږ داسې احساس وکړو چې زلزله ده. نو چې کله د مځکې سطحې ته موږ ته د مځکې سطحه نه خوځېږي او یوازې شیشې غورېږي. عاجل ووتلو دفتر نه چې دلته وګورو څه وضعیت ده. ګورو چې ټول خلک له دې ښار نه په منډو دي او مخ په بره په دې غرونو خیژي.
پوښتنه مو کړه چې څه کیسه ده؟ وایي سیلاب راغلی. دغه ژی چې ګورې دې ژی ساحې پورې مې ځان ورسوه. چې دې ساحې پورې مې ځان ورسوه ډېر قوي باران هم د برېښنا هم روانه وه. نو له بره نه یو داسې تقریبا د 3 پوښو په اندازه باندې داسې یو ډېر قوي سیلاب راغی له دې خوړ نه چې ښکته مې وکتل تر څو چې موږ هغه د خلکو د خبرونې لپاره نور څه نه درلوده ډزې وکړې چې دا خلک متوجه شي ځان وباسي او ډزې خلکو ته مې شپېلې ووهلې چې ځانونه وباسئ. کوم کسان چې دلته ول دوی وتښتېدل، څه کسان چې اخواته وو هغوی په بره اخواته وتښتېدل، څوک چې په هټیو په دې ښاروالۍ مارکېټ کې قدرمن ښاروال صاحب په خپلو کارکوونکو سره و. یو ځلې په دوی باندې سیلاب راغی چې په دې باندې سیلاب راغی. دا سیلاب شیبې سره دغه ډبره چې تاسو ګورئ دا دلته نه وه چې اوس موږ تاسو پرې ولاړ یو. دغسې ډبرې ښکته کړلې. دا ټولې ودانۍ دلته زموږ مارکېټونه او تجارتي وټلونه دي دا هر څه له خاورو سره خاورې کړل. نو هغه نه وروسته یو ویرجن حالات نورستان زه اکثره ځایونو کې وایم چې له نظره شو ډېر یو ښایسته ولایت و چې بیرته ښکته شوم حالات هغه شیبه مې چې وکتل سترګو نه مې اوښکې روانې شو نور راسره څه نه و. بیا دلته قدرمن والي صاحب راغی، نور مسؤلین راغی، دوی ټول دلته ښکته شول چې تر څو دغه کوم کسان چې په سیلابونو کې یا چتونو لاندې ګیر دي دا راوباسي. نو هماغه و چې دلته نور امنیتي ځواکونه یې موږ تاسو د پارون ښار کې موږ تاسو خویندې میندې سیاسرې وي سپین ږیري ماشومان امنیتي ځواکونه له دې ځای نه لینجرې وویستلې. دا څه چې وو په ښار کې دا ګڼه ګوڼه ډېره وه دوی لینجرونو ته پورته کړل له دې ساحې نه بره وویستل. که خدای مه کړه امنیتي ځواکونو دلته اقدام نه وی کړی دا خلک یې نه وی ویستی نو کیدای شي دا چې د شهیدانو ارقام نور هم لوړېده خو د دوی د کور ودانې چې عاجل اقدام یې وکړو دا خلک یې وویسته. هغه نه وروسته زموږ د پلټنې ټیم کې موږ تاسو د حوادثو یا د پیښو پر وړاندې د مبارزې ریاست د سره میاشت د نور زیربط ادارې په نورستان کې چې څه سیمه ییز مسؤلین وو خپلې ادارې پرېښودلې دلته د خلکو د نجات لپاره ښکته شول چې تر دې مهاله او همدا اوس هم چې ما له دلته مسؤلینو سره خبرې وکړې تازه رقم مې واخیسته. نو اولو کې 115 کسه زموږ نادره کوو چې د هغوی وارثه هم دلته موږ ته رسېدلي وو. هغه ارقام یې موږ سره یاداشت کړي وو چې زما ورور نشته، زما پلار نشته، زما تره نشته. 115 کسه نادره کوو. په سبا چې موږ کله معلومات ترلاسه کړو خوشبختانه د هغو نادرکو کسانو نه یو څه دا مخامخ غره ته پورته شوي یو څه دې خوا ته ځانونه ویستی وو. خو 23 تنه هغه کسان دي په دې کې چې بیخي تر دې مهاله د هغوی هغه ارقام مې موږ سره یاداشت شوي وو د دوی جسدونه. بیا پرون او همغه اوله ورځ کې عملیاتي ټیمونه دلته کار شروع کړ چې له نن سره چې دا سهار 2 جسدونه راوویستل شو دې سره موږ 21 جسدونه پیدا کړل. نو دې سره تقریبا 4 جسدونه تر خاورو لاندې دي چې همدا اوس تاسو ګورئ زموږ عملیاتي ټیمونه یا هغه خدماتي ټیمونه په عملا ساحه کې لګیا دي. دلته د دوی لپاره هم کمیټې ایجاد کړې. قدرمن والي صاحب د معاون صاحب په مشرۍ لاندې صحیح کمیټه ده، موږ تاسو مطبوعاتي کمیټه ده، موږ تاسو خدماتي کمیټه ده. خدماتي کمیټه همدغه ده چې درګرده لګیا دي مړي باسي. صحیح کمیټه شاته بګراوند کې تاسو هغه روغتیایي ځاله ګورئ. دې ځای نه چې کله کوم جسد موږ باسو دغه روغتیایي ځالې ته وړو که ګوندې خدای دې وکړي چې بېهوښه یې موږ تر درملنې لاندې ونیسو چې هغه بېرته روغ تر کوره. بیا دلته چې له دې د دوی له وسې نه پورته وي بیا روغتون ته لیږو. نو تر دې مهاله درته ووایم چې موږ 21 جسدونه ویستي دي. دغه حصاره چې تاسو ګورئ دوکانونه دي هټۍ دي دا له منځه دي. شاوخوا 15 میلیونه ډالرو په ارزښت باندې زموږ تجارانو پانګوالو ته دلته زیان حصارات مالي دا زیان واوښته. نو د دې ترڅنګ تقریبا 23 تر دې مهاله چې هغه ارقام موږ سره دا معلومات نشته کیدای شي چې د ارقام پورته شي. د ودانیو لاندې هغه کسان هم وي چې دلته سیلانیان وي. باقی مانده زیراورها. بله تقریبا 3 جسد تا اونوس نادرک است. بسیار زیاد تشکر. در مجموع اگر کلی آمار بگوییم که با چه تعداد کشته و زخمی و کسایی که هنوز زیر آوارها مانده خب یک طرف که لحظه در تغییر است در مجموع چقدر کشته و زخمی؟ در مجموع نزدیکتر به 1.5 نفر میاد که زیادتر زخمی شده بودن که تقریبا 28 نفره. دیروز کدام ارقام زخمی ها را که ما گرفتیم از اتمی نورستان 28 نفر زخمی داشتیم. همونطور چیز جسد کشیدیم چیز اجساد است که او زیر خاک است در کشیدن اونا تیمه محلی ما شما یا کریم و شما لگی هستند که کار میکنن که همون چند جسدی که مانده او را بکشن. بعضی اجسادی تو است که میشه وارثهشان اینجا نباشد مثل سیلانی‌ها اینجا که میان به سیاحت میان از فامیلشان کس خبر نیست. اندمی بازار دمی و طلا شب روز خود سفری میکنن اونا نادرک هستند تا هنوز. انشالله که باز در این فرصت حداقل جسدشان پیدا شود که
خیلی ناراحت کننده است. تا هنوز کسی به خاطر کمک برای والی صاحب تماس گرفته نگرفته؟ شما من های سخنگوی را بگین که کدام خبری هست در قسمت کمک ها اینا. له کومه ورځې نه چې دغه پیښه رامنځته شوه موږ دا پیښه تاسو د کور ودانوي تاسو په شمول د ټولو رسنیو د کور ودانې چې دا موضوع یې رسنیزه کړله نو زمونږ مشران په خپله قدرمن والي صاحب د امیرالمؤمنین صاحب دفتر سره په تماس کې و د ریاست الوزرا له دفتر سره په تماس کې و زمونږ تاسو وزارتونو سره په تماس کې و چې خوشبختانه د ریاست الوزرا د دفتر لوی رئیس خادم صاحب په خپل همدا اوس هم نورستان کې ده د دې ترڅنګ امیرالمؤمنین صاحب دفتر موږ ته د مرستې ډاډ ورکړ زیرکتو ادارو وزارتونو هغه اړونده مؤسسات خیریه بنسټونه موږ ته اطمینان راکړ خو دا چې نورستان یو څه فاصله لري په لرې پرته سیمه کې قرار لري دا به همدا اوس تاسو چې تر دې ځای راغلی یاستئ تقریبا 11 ساعته به مو سفر کړی وي نو امید شته چې په څو شیبو کې هغه کاري ټیمونه هم دلته ورسیږي مرستندویه ټیمونه د دغه خلکو د زخمونو لپاره خداوند کل شما را خیر بده همین قسم دست به دست هم بدیم که حداقل یک چیزی برای کسایی که متضرر شدن کمکی که میشه بدون شک کسی که نیست دیگه با ما نمیتونه جای صورت بگیره ولی حداقل تسلی دلش بسیار تشکر صاحب تشکر از شما زنده باشین همیشه بیا بسیار زیاد تشکر بخیر باشین بخیر باشین خدا کمتان نکنه عرض تسلیت میفهم سخت است خدا کمت نکنم با عزت باشی میفهم سخت است اما چی کنیم که از طرف کدام کسی اگر می بود کل ما دست آسین بر می زدیم می رفتیم جنگ میکردیم مگم الله خودش هست کرده خودش نیست میکنه به هر حالش باید شکرگزار باشیم پروردگار کسایی که عمرشان باقی نبوده در این دنیا دیگه با ما نیستن ما هم یک روز رفته نیستیم ولی پروردگار صبر بده برای همه ما دکتر صاحب 1 سال 1.5 سال قبل ما خود دیده بودیم اینجا هم شیریش از زیاد تغییر داده این سیل قصه کو برای ما که کجا بودی سیل از کدام طرف آمد در اینجا حالا چون من همیشه بیخی یک رقم هم نقشه اینجا یادم رفت سرک کجا بود پل کجا بود که ما میخوایم بفهمم و کسایی هم که نورستان آمده بودن اونا هم ببینن و برای ما هم یک تصویر میده که زندگی نمی رقم است قدر یکی دیگه ما را بفهمیم که هر لحظه امکان یک چیزی هست که شاید در دنیا نباشه. حفیظ جان از کجا قصه کنم؟ سخت است. از کدام صحنه‌اش برات قصه کنم؟ دلخراشترین قصه ها نمیتونم که بیان کنم. خیلی سخت است برام. بعد از ظهر ما از دواخانه برآمدیم آمدیم روبروی مارکت که از این سمت چیغ شد که سیلاب آمد. از سمت که از کابل میگی؟ سیل آمد میگه. با می آمدن سیل ورخطا شدیم. نه در پای ما چپلک بود نه چیز رو برو دوش کردیم به می کو دوش کردیم به می طرف بالا به می طرف بالا از می پل که تیر شدیم تا به می سمکاری که رسیدیم دیدیم که آمد در ظرف 16 ثانیه تمام بازار و دیگر روی کرد در ظرف 16 ثانیه قدر سرعت داشت که در 16 ثانیه کل جای به دیگر روی کرد به دیگر 16 ثانیه خیلی بسیار دوستای من از دست دادم خیلی زیاد دوستای از دست دادم که کادر بودن دکتر بودن شخصیت بودن کلش از دست دادم خیلی هیچ نمیتونم تصور کنم خودت جور هستی
ما که وقت دوش کردیم اونجا به طرف کو اوگارم شدیم، یک تعداد اشتکام بود، خردترکات، دکاندارا همه شد. خیلی برشان خسارات مالی شد، خیلی زیاد خسارات مالی شد. تقریبا از چقدر حدود؟ در حدود تقریبا یک تعمیر 3 منزله بود، 12 باب اتاق، تقریبا 60 لک افغانی خوی قیمت داشت. از بنیادی را بود، از بنیاد مکمل. بیخی بنیادش هم معلوم نیست، اما سنگ که پایین باشه او هم معلوم نیست. اما تو اینجا 10 دکان دیگه مربوط شاروالی بود، سوپر استورا بود، نانبایای به سطح کابل بود، همه شانه با یک خاک یکسان کردن. همین حال شما میبینید این کل سنگا را که میبینین، همه سنگا بالشان آمد. هتلای بود که در سویزرلند نبود، بسیار با مو گزاف‌ترین سرمایه گذاری هم اینجا شده بود. خیلی مردم فقط به می بودن آمدن. خوب شد که می سیلاب شو نامده بود. اگر شو می آمد بسته پارو نمی بود، بسته ولایت غرق خود میکرد. این ما فکر میکنم از اینمی طرف اگر اشتباه نکنم یا از اون طرف بود، ما با یکی از معدن ها رفته بودم، معدن بیروج. امی راسته؟ امی راست، بالا 1 سال پیش بالا میری ها، این امی راست. اون قسمت ها رو تخریب کرده والا وطن داره. اما قسمت یا خب ما مردم نورستان همین بجز از مالداری و همین معدن و اکثریت زراعت و لوبیا و کچالو مصروفیت ازی نیست. و همین مردم اینمیجا یک 3 منزله تعمیر بود پالوی همین احاطه ولایت. ما دیگه ندیدیم. در ظرف 16 ثانیه خودت فکر کو که از اینجا تا به اوجا خیلی کم فاصله است. 16 ثانیه پشت سر بسیار افراد بودن، کلگی دوش میکردن، پشت سر گیدمی چیز نبود. در ظرف 16 کلگی را برد. در ظرف 16 ثانیه دیگه ما یکی دیگه خود ندیدیم کی کجاست و کجا نیست. در نورستان فکر میکنم اولین بار بوده یا نه دفعه قبل هم اولین بار بود. دفعه قبل آمده بود به این شدت نبود، به این اندازه نبود، به این اندازه نبود. تخریب کرده بود، کما که بعض ساحه را او آمده بود، خویی شدت ازی خیلی زیاد بود. از این فامیلا کسی از خانه هم اینجا برده سیل نبرده؟ به این سم یک 2 دانه خردترک خوار و بیادر بودن. چند ساله بودن یا؟ بسیار خرد بودن، 8 ساله. یا از خواستن که از باران پت شوند می چیز درنده منزل اول ازی. در منزل اول ازی که تو رفتن از باران پت شوند سیل سرشان. بسیار غم انگیز است. بسیار زیاد. خدا عمر دراز بده کلتانه. آفت طبیعی. کاکای بزرگوار اعظمی نورستان است. از کدام ولسوالیش هستی؟ اعظمی بارون یا از کدام ولسوالی دیگه‌اش هستی؟ ما سابق در مربوط به مرکز کابل بودیم، چه بارون بودیم. حال جدا شده 1 سال میشه. از کنتوا میگن پشت سر ازی طرف غرب می کو پشت سر ازی درست هنوز کنتوا منزل دره کنتوا ما رفته بودم. درست، بسیار مقبول جای است. بسیار مقبول جای است. از اونجا هستیم. از اونجا گزارش تهیه کردم. از چه یک جای مقبول؟ همین نورستان سراسرش مقبول زیباست. مقبول زیباست. یک کالت تاریخی مدت. اونجا رفتم. از اونجا هستیم ما. از خوب منطقه هستی. نام تام نگفتی؟ نام ما قاضی جمعه خان. قاضی صاحب جمعه خان. هست و بود از زمین نورستان است. ما هست و بود از نورستان است. از امکان داره که از 1000 سال سابق باشیم. از همون سابق. از بنیادی. دمه قدر سال این ما تو یک سیل آمده بود. والا ما در طول حیات ما تقریبا 65 یا 75 باشیم. خب این طور حادثه بسیار عظیم و وخیم و به سطح نورستان باز به دیگه جای آخر نمیگیم. همین پارونه. همین رقم به این شکل و به این شدت به این منظره به یک چند دقیقه به یک چند لمحه یعنی دنیا را یک چپه کرد. یک حالات این تو تغییر کرده که به چند ثانیه دیگرگون شده. این به فکر به نظر ما نظر به آدم که قرآن و چی کنن تلاوت کنن و یکیش به ترجمه می‌کنن. همین اکثر
نمی مصائب و نمی مشکلات و نمی بعض عذاب که میه نظر به اعمال ما، نظر به بعضی چیزای ما از جانب الله است. سرکشی ما از چی میشه. او کسی که شهید شدن اونا درست است، شهید شدن غریق شهادت است در چیز اسلامی نی. خب اونا را خدا جنت فدا نصیب کنه. حاکمان را خدا از این حالات عبرت بگیریم و یک در اعمال خود چی خود نیت خود در بین خود مسلمان ها یک صفت عمده مسلمان ها هم ترحم است در بین خود. نو در مسلمان به سطح دنیا بگم یا به سطح جهان، به سطح افغانستان، به سطح نورستان، به سطح امی محدوده ترحم در بین بسیار کم است، اخلاق ضعیف است. قدر یکی دیگه ما را قدر یک دیگر نمی‌فهمند. اگر نی قرآن توصیه میکنه مسلمان صفت میگه ترحم است در بین خود، مثل یک بیادر است. کل مسلمان ها بیادر هستند. همین نورستان هم خو فضل خدا مردم تعصب ندارن و باز این پارون یک اندازه یک کشتی یک مرکز دارون یک محدوده چیست در اینجا صاحب از خاطر از اینکه اینجا آب هوا بسیار سرد است و یک فاصله وطن است و دیگه جا مشرقی شد دیگه مناطق همی گرم نشین هستن اونا دمی یک ماه دو ماه با چکر و تفریح میاین. با تفریح میاین. خو اینجا بس الحمدلله تعصب هیچ چی ندارن. خو ما از حکومت مرکزی تقاضا میکنیم که باید نظر به مردم زمین ندارن، در طرف هستن دید پر طرف جنگل است، اینا به سطح سلطانی و مردم تجارت نمیدارن، اینا را باید توجه داشته باشه و چیزایی که ضرورت دارن اینا مسائل اقتصادی را زیاد توجه داشته باشند. خب باز کسی که متاثر به مسئله شدن یک واقعا اینا را مستقیما اگر کمک به سوی جهانی به سوی افغانستان به سوی امت اسلامی باز برادرای مسلمان کسی خیریه مؤسسات خیریه داشته باشند اینا مستقیما به ورثه و به مچی برسانند. این طور نشه خدا نصد دست به دست اینا باز اولش یک سر باشه و آخرش یک چارک یا یک خرد برسه. انا می بسیار دایی تاکید همه تقسیم کردنش عادلانه باشه. عادلانه باشه. مستقیم به کسی مستحق برسه. کسی که متضرر شده. کسی که به سرپناه شده. کسی که تجارتش مکمل نه. از تجارت دکان و خدا کمت نکنه. هدف از آمدن ما اینمیست که این صداقای شما را برسانم برای 4 تا تاجر ما که اینمی وقت کمک کردن است که کمک کنید. سلامت باشید. سلامت با عزت باشید. خدا کمت نکنه. بخیر باشید. کسی اینجا در زیر چی نمانده؟ چی نمانده نه؟ خود این لگه واسطه منو سخت است. من معذرت میخوایم اگر سوالم درست نبود. بسیار زیاد معذرت میخوایم. در قسم گزارشات بازم معذرت میخوایم و توانایی میخوایم سوال پرسیدنم. همین نام تو برام. زمانم جلات خان دی او دی وما ولسوالی دی کوردر صاحب اوسیدونکی. از ولسوالی وما هستی؟ بله. اینجا بودی در روزی که سیل آمد یا نه؟ نه زه دلته نه وم خو موږ خبر شولو تقریبا دلته 2 بجې لږ سیلابونه شوي دي. موږ چې خبر شولو موږ ته پته و چې دلته زموږ ټول خپلوانانو کسی برات زنگ زد که از فامیلایتان اینجا کار میکرد او دلته چا زنګ وو چې دلته شارواله باندې سیلابونه راغلي دي او شارواله کې زموږ ټول خپلوانانو د رئیس دی شاروال نیولې تر مامورینو شاروال صاحب ولایت نورستان او هغه هم بچی مامایت او زما ماما زوی هغه هم دلته او بس دغه څنګه چرالو بس دغه ډیران ته ورسېدل دلته هیڅ شي دغه دیگه کی بود جدا از شاروال صاحب دیگه از شما از خانواده کی بود دلته می یو دغه و دلته یو د دغه علاقانو صاحب اوسیدونکو هغه زموږ د سیده چې موږ ټول د یو کلی چې د یو کلی نو ختمې موږ او قریه ته او هغه مو سورک دی یو کس دی د بخي اوس پورې درک نه لګي 2 کسان دوه د مامورینو دي شاروالۍ اوس پورې موږ نه درک دا تر اوسه پیدا شوی نه ده لټنه په شروع ده خدای دې د خلکو له مجبور ورکړي چې دغه دویمه ورځ ده چې موږ سره دلته یعنی اوږه په اوږه ولاړ ده چې موږ سره خپل هغه خواري او زحمتونه غاړي او دلته موږ سره همکاری کوي. دیگرها پیدا شدن فقط یک تا مانده. فقط شاروال موږ پیدا که پرون
ښاروال دغه ځای کې هم پیدا کړه هغه یو د چارماغو ونه ښکاري هلته هغې یخت هم پیدا کړه هغه یې دفتر هم دغه طرف ته و هغه یعنې ځای په ځای پاتې شوی د خپل دغه نه حرکت نه و کړی د دفتر نه حرکت نه و کړی یو دوکاندار دی پرون موږ ته هغه ویله اخوا نه مې کته وایي فقط کړکین باندې دا رئیس صاحب ښکاره شوي دا کړکۍ داسې خلاصه کړه نو دې ته نور وخت نه و چې یا یې دنګلی وی یا یې کوم خواته یې ځان ایستلی فرار بکنه او فقط کړکۍ خلاصېدل او شاته نه رسید سیلابونه رسېدل وایي په 15-16 دقیقو کې هر څه چې ومکته چې دغه تیږې وي او حساب کتاب دلته هېڅ شی نه معلومه ده دا غټه تیږه چې کوم دی دا راسا په شروالۍ لګېدلی دی او امی سنگ را که ما در تصویر میبینیم تصویرشم اینمی سنگ که وزن نظیر دیگه حالا من گفته نمیتونم که چقدر است خب منتها بسیار کلان است بسیار سنگ بزرگ است این دیگه از اینمی طرف که از کجا خطا خورده دیگه از اینمی دره او پاس این را وسیله عدد چې دا څټ مستقیم به مشاروالۍ خورده شاید چې تاسو مخکې به هم دلته راغلی وای به دفتر شاروال صاحب بالکل مستقیما په مغه شاروالۍ لګېدلی صحیح په دې طرف باندې ارتولی دی صحیح په هغه طرف باندې ارتولی دی نو سیکنډونو معامله وه چا چې پوره و بس رسېدلی غم آخر باشه بس خیر خداوند کسایی که نیست دیگه در اینجا خداوند ببخششان خداوند مغفرتشان بکنه ټول نن زموږ همدغه هیله ده چې هغه که خیریه بنسټونه یا هغه که زموږ لوړپوړي چارواکي تر دې ځای نیول تر قابلو پورې هغو نه زموږ همدغه هیله ده چې راشي دلته زموږ دغه د غریب خلکو هغه نږدې نه هغه مشکلات واوري نو دلته زموږ اوسه پورې جسدونه نه دي پیدا شوي چې هغه جسدونه پیدا کړو مړه شوي دي دا منو خو دا مرګ حق دی چې هر چا راتلونکی دی خو دومره ده چې فقط جسد پیدا کړو هغه کورنۍ ته ویوسو چې ځه ستا زوی په دغه ځای باندې مړ و دا هم راوسته او دا یې قبر شو خلاص اونا هنوز هم امیدوار هستن که زنده است ملت په ملت موږ ته زنګ وایي چې څنګه شو خو موږ دغه اطمینان ولرکوو چې موږ سره حکومت خلک هم ولاړ دي او خیریه بنسټونه هم راغلي دلته ټول د پارون مرکز خلک هم موږ سره ولاړ دي نو شپه او ورځ دلته لګیا دي کارونه کوي انشاءالله نا امیده کېږو نه خو هغو ته موږ داسې ډاډګیرنه ورکوو خو موږ د ټولو چې څوک دغه موږ یینې او زموږ غږ اوري هغو نه زموږ هم دا هیله ده راشي دغه موږ سره دغه اوس چې موږ کوم مشکلاتو کې اخته یو دې کې موږ سره ودرېږي یوازې موږ دې کې موږ نه یو دردمن شوی ګوره د واما خلک پکې وو د هر کلي خلک پکې دي هر غربي نورستان خلک هم دغه کې شامل دي خو دلته بیا یوازینی ځاني تلفات هم رسېدلي خلکو ته مالي تلفات تاسو شاید چې مخکې دلته ورغلي وای ټول هغه رش دکانونه په دغه ځای کې گفتن از دکانا اینا گفتن خدا کنه که امی کسی که اینجا زیر آوارها مانده امی پیدا شود مننه خیر باشه غم آخر باشه بسیار زیاد تشکر بخیر باشه مولوی صاحب وحیدالله محمدی سخنگوی قلوردو هم اینجا هستن تشکر از همتان همه قسم کل ما و شما که در تو حالت دست به دست هم بتیم انشالله که یک چیز میشه تشکر از شما بر علاوه از اینکه شما اینجا آمدین به خاطر اینکه کدام تشویشی نباشه مردم حداقل بتونه کم و کسایی که خساره مالی دیدن ما از مالشان چیز مانده نمانده یا جسدایی که زیر آوارها مانده کمک کنن بکشن آمدن شما در اینجا به خاطر چی است در کل میخوایم بخوایم بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده په نورستان ولایت مرکز په پارون باندې دغه لویه غمیزه د سیلاب راتګ دې نه چې کله زموږ قلوردو رهبري خبره سوله نو د رهبرۍ موږ ته هدایت وکړ چې زموږ ځواکونه باید صحنې ته ځان ورسوي تر څو د هیوادوالو د جسدونو د ژغورنې د دې ژوندي د دې اجناس د هغې ژغورنه وکړو په همغه اساس باندې موږ تصمیم و ترتیب مو برابر کړ شپې تر شپې بیا موږ را روان سولو چې پرون دلته راورسېدلو زموږ ځواکونه عملا دلته چې مو کتل خبر سو چې هیوادوال خاورو لاندې دي نو زموږ
اسلامي اردو ځواکونه لګیا سول د دې د جسدونو د موندنې لپاره چې جسدونه را پیدا کړو. همدغه شانته د قل اردو د رهبرۍ د هدایت سره سم زر تنه هیوادوال چې زمونږ هغه دلته ورته ضرر رسېدلی و هغې ته مو خوراکي توکي برابر کړي وو، ځان سره مو راوړل، دلته مو ورته تقسیم کړل. نن ورځ هم دلته زمونږ هیوادوال لګیا دي. اسلامي اردو ځواکونه هغه خلک دي چې د پرزي په مشرقي زون کې د پرزي کرښې ساتنې د دفاع سربیره توپکونه په لاس کې دي چې خپله د وطن دفاع کوي، خو چې کله ضرورت سي توپک بیا ږدي، کولنګونه او بیلچې را اخلي، د خپلو هیوادوالو سره دغه شی موضوعاتو کې ځان شریک بولي. دا ولسونه زمونږ دي، موږ د دې ولسونو یو، اسلامي اردو د دې ولسونو بچیان دي. همیشه به د دوی سره په دغسې مشکلاتو په داسې الهي پیښو کې قدم په قدم اوږه په اوږه ولاړ. بسیار زیاد تشکر، خداوند شما را خیر بده. بسیار زیاد تشکر، بخیر باشه. بسیار تشکر. سخت نگران هستم، سخت جگرخون هستم، ولی آنچه که رضای الله بوده هر چی که بوده رضای الله بوده، ما خو هیچ واسه نداریم. امو هست کرده، امو نیست میکنه. بالکل صحیح است. نامتان؟ نامتان وحید عبدالله. داد وحید؟ وحید عبدالله. وحید عبدالله. وحید جان دو تا اولاد خود از زادم. بسیار سخت است. اردو دختران. اردو دختران. دختران. چند ساله بودن؟ یکی خود 12 ساله بود، یک 5 ساله. یکی 12 ساله؟ یکی 5 ساله. یکی 5 ساله. در کدام قسمت بودن و وقتی که سیل آمد خودت اینجا بودی نبودی؟ ما طرف بودیم، طرف بودیم. نه اینجا یک 3 منزله خانه بوده. 3 منزله بوده که حال نیست دیگه؟ حال نیست. مکمل؟ 7-8 بچه که اونجا بوده، 1-2 تا کارگرها بوده. و کدام کلام چی بوده او خب بیرون آمده، 1-2 بچه را چی هست کارگر بود. نه اونا را بیرون کشیده، یک دختر اینجا پایین افتیده دیگه کلام نموده، او را بالا میکنیم او افتیده، باز سیلاب آمده دیگه. خب ما چی واسه نداریم چی میکنیم. تصویرها را داشت بیشتر که اردوش یک جای گفتن بوده؟ دوش یک جای، یعنی یک جای پیدا شد جسدایش. مکتب میرفتن؟ مکتب میرفتن. صنف چند بوده؟ او قلان خود صنف 6 بوده، از او خب بالا مکتب ها نیستنی و دیگه خب قلان چچک بود. بیا همی لحظه همگی میبینه. من میفهم هرچی که شب به تو جای اولادای تخو نمیتونه که پر کنه. بالکل صحیح است نه؟ بالکل صحیح است. ولی ما تا اینمی جا که آمدیم حداقل یک چیز برای خانه و کاشانه، یک چیزی شوه، یک 4 نفر تجار ما که میبینه بگو امی جران چیزی که در دلت است. ما از اول گزارش تا به میال گفتیم، بازم میگم خودت و مردم خواستت این چی است میال در دلت، چی باید شوه؟ هرچند سخت است امی سوال من، خب حال ناگزیر به خاطر خانه و کاشانه و یک سرپناه و باز چی میگم، ما دو بچه ها خب ما پیدا شده دیگه هم گمشدگی داریم. الله را پیدا دیگه هم گمشدگی دارین؟ اینجا پایین هست، بسیار مردم ها گم هست. خب نه من از فامیل خودت میگم. از فامیل ما همین 2 تا دخترک بوده. 2 تا دخترک بوده پیدا شده، ان شاء الله دیگه هم پیدا شود. بس اینمی آرزو داریم دیگه. غم آخر باشه. بخیر باشه. کل تصویرش معلوم میشه. از پل
تنها یک قسمتش مانده که همو هم اگر نباشه شاید همی کمکایی را که میبینین که همی لحظه آوردن و همی کسایی که متضرر شده رسیدن همو هم باز یک مشکل می داشت. پل یک قسمتش مانده از این بازار پارون، یک قسمت اوتلا بود کاملا تخریب شده، هنوز هم بعضی کسا زیر آوارا مانده. ما در اون قسمت چند شب بودیم یک سال قبل. در همینجا یک بازار بود دیگه، نمیفهم چه قسم براتان بگویم، هر چیز بود. اما حال از بازار چیز نمانده. این لالا هم اینجا بود، سیل که آمد بودی همینجا؟ سیل که آمد ما همینجا قرار داشتیم حفیظ جان. ما همینجا وقتی که سر صدا شد، حالا که سیلاب آمد، یکی خب بسیار سرعت باران زیاد بود و دلیل سرعت باران کسایی که متاسفانه در سیلاب گیر ماندن به می دلیل که گویا این سر صدا از باران است. از سیلاب کسی خبری نداشت، اما متاسفانه به می گمان زنی‌ها سیلاب مردم متاسفانه گیر کرد. دکاندار در دکان خود ماند، هتلوان در هتل خود ماند، کسایی که از مسافرین از دیگه جای آمده بودن به خاطر یک لقمه نانی که باشه که وقت خود تیر کنه پس دوباره دنبال کار خود برن، متاسفانه اونام گیر ماندن. یک کسی بود همینجا بسیار مشهور بود، نامش یادم رفته، عجب خان، کاکا عجب. کاکا عجب بسیار یک هتل مشهور داشت در سطح نورستان. جوشی که جور میکرد، یک غذای محلی به نام نورستان جوش میگفتن. یادم بسیار یک غذای مشهوری نورستانی رو جور میکرد. متاسفانه اونام در هتل خود بودن، اونام زیر آوار گیر موندن. وقتی که سیلاب آمد کاکای ما رو از ما گرفت متاسفانه. سلامت باشید. سخنگوی والی صاحب جوست توزیع میکنن. خانه تاباد صمیم صاحب بسیار زیاد تشکر، خدا اجر بدید. سرفراز باشید. این چی است، از طرف کی است؟ که اصلا از جوس از طرف وزارت دفاع قلوردی 201 خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه به خاطر زمین کارگر کسی که در ساحه کار است با اینا یک چیز چاشت است، یک ناشته توزیع میکنیم. خدا کمتان نکنه. با چه تعداد بود؟ اندازش به 2000 کارگر مواد خوراکی رسیده بوده که حال توزیعش از آغاز کارگرها شروع کردیم تا پایان کارگرها روان هستیم که نمیره توزیع خیلی ببینید مواد غذایی تا بالا آوردن اینجا برای کسی چی چیز ضرورت است می فعلا کسایی که میبینه که اقدام کنن؟ فعلا شما ببینید که چیزی دکان‌ها از خانه‌ها از بین رفتن دیگه. مردم نورستان بسیار غریب و بیچاره در حالت فقر زندگی میکنن، زمینای زراعتی ندارن. اینمی یک چیزی عربی زندگیشون به می مارکت‌ها و دکانداری روان بوده که کمی هم از بین رفته. خواهش ما از ادارات زیربط مؤسسات خیریه نمی است که هر چیز زودتر میشه باید اینا اقدام کنن به مردم نورستان مواد خوراکی برسانن، در ضمن از کمک‌های نقدی کنن که تا بتوانن اینا پس به پای خود استفاده شوند، کار بار خود پیش ببرن. خیر باشین، زودتر توضیح کنین اگر به ما نیاز از ما در پولیتان میباشه. بخیر باشین. مهربانی. بخیر باشین. شما اینمی تصویر اسپوجمای یا اسپوگمای هتل او ملمستون در صفحات اجتماعی هم دیدیم. اینمی آدم صاحب از اینمی هتل است و جالبی است که اینی لالاگه که میبینین شکر کی زنده است. تو بیا که من همی آغوش رو بگیرم راسا نگدی بغل راکا بغل. این 2 ساعت در زیر آوار بوده دیگه. دمی زیر شکر که حال زنده است. شکر 2 ساعت بعد پیدایش کردی؟ الحمدلله 2 ساعت روستا پیدا شد. آیا بیادرت است؟ بیادری ما است. چی احساس داری؟ احساس راته وایه. بس دغه تیرو ورځو کې چې کوم سیلاب راغی نو یو توره لوخړې وې او تورې دغه وې چې راواوښتلې په دې دغه باندې سیلاب ډېر یو سخت سیلاب راغی، یو قیامت ورځ وه. نو دوکان او هوټل او دلته چې څنګه دا څپې راورسېدلې موږ همداسې بس خپل ځانونه وویستل. نو دغه مخامخ چې تاسو ته معلومیږي دغه مې دوکان او هوټل و تقریبا د 15 میلیون افغانو په اندازه باندې سرمایه ګزاري مې پکړې و. ډېر یو ښایسته کاروبار او هوټل مې برابر کړی و د ټولو سیلانیانو لپاره.
هر چاته معلومه ده. اوس د دې هوټل چې پاتې ده هر څه له منځه تللي دي، خو په دې ساعت باندې شکر د الله نه وباسو چې زه روغ وتلم او دا ورور مې ژوندی ووته، دا ورور مې ژوندی ووته. 2 ساعته وروسته مې دا ورور پیدا شو. د ده یو ځل موږ ته د مرګ خبر راغلی چې دا له منځه لاړه او سیلاب څپو اوچت کړ او کسانو ویل چې دا موږ په خپلو سترګو ولیده، خو دا د سیلاب د څپو غاړې ته ویشتی و، د سیلاب څپو غاړې ته ویشتی و، بس الله بچ کړی و. نو په دې باندې ډېر زیات د الله نه شکرګزار یم. الله دغه مال او دولت راکړی او الله واخیسته. نو اوس مې په نړیوالو او مؤسساتو خیریه بنسټونو په ټولو مې دا غږ ده چې دا کمې مرستې کېږي باید حقدار ته ورسېږي. زموږ بیا د آینده دپاره دغه کاروبارونه برابر کړو، باید موږ سره نقدي مرستې وشي چې دغه کاروبارونه تقریبا 10-15 میلیونه افغانۍ سرمایه ګزاري په دغه طرف دغه ځای باندې کړې وه، ښایسته کاروبار هم برابر کړی و، هر څه لاړل، هېڅ نشته دی. نو انشاءالله کومک باندې دغه دی چې د نړیوالو مؤسساتو او خیریه بنسټونو باندې غږ دی چې موږ ته بېرته کاروبارونه برابر کړي، په خپلو پښو ودرېږو او روزمره ژوند بېرته پیل کړو. خیر ببینی. نوم یې څه شی ده؟ حذیفه. حذیفه وغږېږه 2 ساعته وروسته پیدا شو. همی آب دیدم عمرم به اینمی رقم به اینمی شکل در گذر از شما گزارش دیدیم. من معذرت میخوایم، وظیفه‌ام است، ناگزیر است بیایم در هر شرایط بر شما گزارش داشته باشم. سخت متاثر شدم و معذرت میخوایم که شما هم متاثر شدین. ناراحتی ها مخصوصا همی 2 تا دخترکی را که از دست داده بود، ما یک وطندار ما باور بکنین آنقدر ناراحت شدیم که همون لحظه فراموش کردم بگویم خدا ببخششان. حالا میگم خداوند ببخششان، خداوند مغفرتشان بکنه، پروردگار ما را هست کرده، همون نیست میکنه. از اینجا صدا میزنم برای تمام تاجرای ما، برای تمام بنیادهای خیریه که کمک بکنن و اگر شما از این طریق میخواین کمک داشته باشین، شما از طریق بنیاد خیریه بیات میتونین که کمکایتان ارسال بکنین و دمی پایین ویدیو در بعضی از قسمت ها هم بر شما نشان داده شد که چگونه و از کدام طریق کمکتان ارسال بکنین. به هر حال این بار آمدیم به نورستان، با دل ناخوش آمدیم، با دل ناخوش میریم. به هر حال کسایی که نیستن با ما خداوند مغفرتشان بکنه، کسایی که زخمی شدن شفا عاجل برشان میخوایم و کسایی که هنوز هم برای هستن که اون کسی که در زیر آوارگیر مانده او زنده است یا ناپدید است، امید داره که او زنده است. خداحافظ.